بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز. امید کوم چې ټول بخیر. واجد هاشمی زموږ په دراز باندې ویډیوز شروع دي. په دراز باندې موږ خپل پروډکټ څنګه خرڅو. په دې باندې زموږ ویډیوز شروع دي. دا ویډیو نمبر 3 دا. ویډیو نمبر 2 already موږ اپلوډ کړی دا. که چا نه کتلی نو برابر په دې رائټ کارنر باندې به تاسو نوټیفیکیشن کې راشي. ویډیو نمبر 2 ګورئ، بیا راشي ویډیو نمبر 3 دا. نو ویډیو نمبر 2 لګ هایلایټس دا و چې موږ په هغه کې موږ سویلو که تاسو ته یادي اف ام سی جی زموږ ویډیو سیریز چې اوس دی دا زموږ په پروډکټ هانټینګ دی چې موږ به د راز باندې خرڅو سه لکه شانتي زه تاسو ورویو درکم. پرون موږ کوم تیر ویډیو کې ډسکس کړو هغه اف ام سی جی آن د راز fast moving consumer goods. صحیح ده. نو هغه موږ وی چې 1.5 million assortments products چې دي کنه هغه پراته دي په دراز باندې. ټیک ده. تھرو د ایئر دا خرڅیږي، یعنی داسې نه ده چې 11 یا داسې یو سپیشل ایونټ باندې خرڅیږي. نو دا موږ ډسکس کړو پای کې الریډي تاسو پته لګېدل چې ټول نه زیات پای کې میک اپ والا سرچ شوی دی، بیا پسې فیس ماسک والا سرچ شوی دا موږ الریډي کړی دي. بلې ټایم نه خرابو. نن به زه تاسو نوې کیټاګوري خیم هغه ته موږ پیشن وایو. ټیک ده. پیشن به نن موږ ګورو چې فیشن کې موږ ته څه اویلیبل دي او فیشن د ټول نه یو ښه کیټاګوري ده په دراز باندې. اوس په تاسو نن په دې کې جج کوئ چې تاسو له په دې کې څه خرڅول پکار دي. ټیک ده. نو فیشن ګوره، are you a fashion seller on Draz? with the fashion salary for Draz keep a close eye on a sales during campaigns and through the year, and according to the trends fashion category consistently sells the best. دراز چې دی کنه وایي په د فیشن باندې یو کیپ یو مطلب کلوز آی ساتي چې مطلب په کمپین ډیز کې هم دا خرڅیږي او تھرو د ایئر هم دا خرڅیږي. مطلب په 11 هغه کم سیل چې لګي بای کې هم ډیر زیات فیشن والا سامان خرڅیږي او اسی هم په کال کې خرڅیږي. ټیک ده. نو راځي وس ګوره لګ هغه زور ځان تر یاد کړئ. ټیک ده. فیشن on Draz. Did you know fashion sellers have a huge assortment of products on Draz, currently being over 7 million products په دې پراته دي قسم assortments. ټیک ده. لکه دا 7 million دی. اوس لکه تاسو دا هغې سره کمپیر کړئ. دا ګوره دا څو دي 1.5 million. نو یعنی فیشن والا پروډکټ چې دي کنه assortments چې دي کنه هغه ډیر شی په دغه باندې پراته دي په دراز باندې او ټول نه سیوا دي، یعنی د اف ام سی جیز والنا سیوا دي. ټیک ده. او د دې وجې نه دا چې دی کنه دا څه کوي یو های کیټاګوري جوړیږي. صحیح ده. په دراز باندې فیشن assortment sells well consistently throughout the year. دا په ایئر کې مطلب په ثابت کال کې خرڅیږي. all seasons یعنی وینټر او سمر په دوانو کې خرڅیږي. ټیک ده. فیشن اور ریممبر fashion sellers never go out of style. وای دا ځان ته یاد ساتئ چې fashion sellers چې دي کنه هغه سټایل نه مطلب اخوا دي خو نه نوي سټایلونه په فیشن کې راځي، یعنی خلک بیا خوښوي نو مطلب ته به ځان اپډیټ ساتي. ټیک ده. ها frequently search fashion items. د دې فیشن ریلیټډ زه تاسو ته خبر وکم څوک چې فیشن سیلرز دي دا ځان ته یاد ساتئ. فیشن سیلرز دي کنه with the time of passage یعنی ټایم سره سره به ځان اپډیټ کوئ. داسې نه ده چې تاسو ځان نه اپډیټ کوئ. یعنی که زه تاسو له پښتو کې یو اگزامپل درکم کنه ځان ته لږ شانتي کلیر کړئ. نن سبا دا کوم دغه چې دي کنه مطلب دا سلون والا چې دي یا موږ چې ورته پښتو کې نایان وایو دیو چې دي کنه دیو سونه ټایم سره چینج شول. پخوا به دیو ساده ګیرې جوړولې، مطلب هغه صرف ګیرې کې به کار کو ویښته پیدا کول. وس که یو نایي په چاپ کې ناسي او هغه ساده ویښته واړه کوي یا ساده وایي چې زه په ګیره کې سټایلونه نه کوم، ته څه چې دغه به څونه ګاکي هغه به هارډلی چېرته په ورځ کې 15-16 کس راځي. بل یو نایي دی هغه په ویښتو کې هم سټایلونه کوي او په ګیرو کې هم سټایلونه کوي او مطلب پیس واش هم کوي. نو په هغه باندې څونه ګڼئ او څونه ډېرې روپۍ اخلي. نو دی سره ټایم سره ځان چینج کړی دی، مطلب دی پیشن کې چې دی که نه ځان ایډجسټ کړی دی. نو دغه شان دی به ځان ایډجسټ کوئ په هر یو لیول کې چې تاسو څه شی هم په پیشن کې خرڅوئ. دا اگزامپل مې صرف دې درکو مطلب چې تاسو ځان چینج کوئ. ټیک ده. ټایم سره چې تاسو څه شی خرڅوئ په هغې کې نوي ګورئ او هغه خرڅوئ. ټیک ده. ها راځئ اوس ګورو frequently search fashion items چې په ټول نه سیوا څه په دراز باندې په فیشن کې سرچ شوي دي. د ټول نه اولنی پکې دی واچ. ټیک ده. په واچ کې د ټول نه بیا ډیر چې دی کنه هغه سمارټ واچ خرڅ شوی دی. هغه زما سره د موبایل کې شته، ما په دې بل یو ویب سایټ باندې خرڅو، شاپیفای ورته وایي. ټیک ده. ما په دراز نه خرڅ کړی. ښه نو واچ چې دی هغه ډیر سیوا خرڅ شوی دی. ته تاسو وګورئ دا ګرین شانتې کوم
کینډل چې خطلې دی دا د واچ دی. نمبر 2 بیا شوز پکې ډیر خرڅ شوی دی. ټیک ده، په شوز کې بیا څوک سپورټ شوز خرڅول شي یا په ډیر زیات خرڅيږي. نمبر 3 کې چې برادر لیډیز دا کم بریزرز وغیرہ چې دي ښه دا نمبر 3 دا ریډ لاین. ها جیولری فار ګرلز، یعنی جیولری په ډیر زیات پدې کې هغه رینګز شول او بریسلیټس شول او دغه شیزونه ډیر سیوا خرڅيږي. بریسلیټ او د شیزونه ډیر خرڅيږي. ها غنوي ډیزاین رینګ راوته دي هغه ډیر زیات خرڅيږي. په دې ټیک ټاک باندې کو تاسو اکثر دلی وای finally this ring gifted my brother او څه قسم سي لیکلي کنه نو هغه خپل رنگونه دي هغه خرڅيږي. ها بیا په 5 باندې ټي شرټس فور مین، ټي شرټس په هم ډیر زیات خرڅيږي. نمبر 6 باندې رنگ فور ګرلز ان غز جنه پورې فور رنگونه هم ډیر زیات خرڅ دي. ها 7 والټ فور مین، والټس په هم ډیر زیات خرڅ دي او هاند بیگز په هم ډیر زیات خرڅ دي. مطلب دا په سرچ شوی ډیر سیوا دي نو چې سرچ شي مطلب دا دی چې دا خرڅيږي هم بیا ډیر سیوا. نو دا زموږ سره یو کلو میلاو شو. ټیک ده چې په پیشن کې دا شیزونه ډیر سرچ کیږي. اوس په دې کې ته ځانه کټاګوري ګوره، په هاند بیگ کې ته کم خرڅه ټیک ده، یا په والټ کې ته کم خرڅه، یا ته په واچ کې کم خرڅه. نو د قشنتي ځانه په کټاګوري ګوره، یا په شوز کې ته اوس کم کیجوال شوز خرڅه یا سپورټ شوز خرڅه کم ته خرڅه ټیک ده. اوس ګوره ټاپ سیلینګ فیشن آیټمز اوس watches, sunglasses and jewelries. دا درې شیزونو کې ګوره اکسسر ډیر ښه شوي دي. اولنی چې دی کنه هغه ایرینګز، هغه کم د غوږونو هغه والی چې ورته موږ وایو د جنکو، هغه د هایست پرایس 240 نه والا د 42 روپو پورې په دې کې وو او آیټم سولډ چې دی هغه 7603 په دې کې خرڅ شوي دي. دوی میاشت رالی ټیک ده. نو دا په یو میاشت کې دونه دانې خرڅ شوي دي. ته ګوره کو دې کې د یو سیلر نوم چې 103 دانې صرف خرڅ شوي کنه او هغه پای کې 40 روپۍ هم ګټلې. نو ځان ولا ملټیپلیکیشن ورکوي رو ملټیپلای کوي میکس کې موږ دونه تکړه نه یو ټیک ده. نو راو باسي چې 100 روپۍ ګټي. ها رینګ پر مین بوایز اوکے دا رینګ فیم ډیر ښه شی دی. دا نه دی دا ما په خپلم جج کړی دی کنه، اکثر زه ګورم نو ډیر خلک دا آرډر کوي. دا 155 های پرایس او 97 لو پرایس او سولډ اټم چې دی هغه سودي 4127 4127 کې چې دا 500 یو کس خرڅ کړی جو لو شی دی. ها سن گلاسز نایټ ویژن polarized lens glasses. دا سن گلاسز چې کوم دی په دې کې هغه نایټ ویژن والا راځي، هغه د شپې چې کوم مطلب هغه لایټونه راځي هغه دا polarized هغه ته وایي. په دې کې هغه داسې سیستم راوتی اکثر په تصویر کې سدن ډیپ بل څه میسج دنه پروت یو هغه موږ نه نو اسی هغه د چشمو په تروي نو دا په هم ډیر زیات خرڅ شوی دی ټیک ده. bracelets for women girls bracelet په هم ډیر زیات خرڅ شوی دی 913 bracelet خرڅ شوی دی ټیک ده. ها اوس نوې کټګوري ته راځو ټاپ سیلینګ فیشن آیټمز واچز. ها اوکې سو اقسم هغه لا شروع دی ټیک ده. خا بیا پکې جیولری سیټس پکې ډیر خوښ شوی دي. ځانې په دا نور ډیټیلز یې ګورئ ټیک ده. په ډیټیل سره چې ټایم زموږ نه ویسټ کیږي په ویډیو کې. کانټاکټ لینز د دې سترګو هغه لینزونه نه دي هغه ډیر ښه. نوز رینګز د پوز رینګونه. ها جیولری باکس دا هم ډیر زیات خرڅ شوی دي. ها بیگز اینڈ ټریول کټګوري ته وسره بیگز اینڈ ټریولز ورکه څه خرڅ شوی دي ګورئ. لیدر والټ ډیر خرڅ شوی دی. ټریول بیگ ډیر خرڅ شوی دی. لیپټاپ بیگ پی ډیر خرڅ شوی دی. او سلیپینګ آی ماسک دا ډیر نن سبا خرڅیږي د شپې خلک پر سترګو لګای ټیک ده. ها پر دا لک کلیر کو بیا ته یو آیډیا در کوم. دا ګورئ کراس بورډ ډیر خرڅ شوی دی. لیدر هاند بیگ ډیر خرڅ شوی دی. ها دا نور شیزونه څنګه کوي دغه والټس وغیرہ دي کارډ هولډرز او دا شیزونه. ها پیشن کې بیا دغه نو ها بدی کې زما یو آیډیا راغلی و ز د مخ کورز کې ز اوس په کراچۍ کې ومنو الته کې ما په دې بیگز کې یو شی ولیدو ټریول بیگ. هغه کم زمونږ سره په دې ټریکینګ کې غټ بیکونه نه هغه دلته کې ما غستې زه په خپل منګوره کې ما غستې او تقریبا 4.5 روپۍ. زه په کراچۍ کې ما الته کې هغه منګل بازار او داسې بازارونه لګي پای کې ما وکتل نو خوري هغه شان بیگونه چې کنه هغه د 600 نو والا د 900 په منځ کې. نو ما ویل چې دغه ځګینه سره دغه بیگونه والی او راوړي دلته کې په دې خرڅای لک شانته مطلب سپاره سپای کې بیا په دې خرڅای نو هغه چې دي کنه هغه ډیر زیات د کار شه دی پاکي په ډیر زیات غټه چې ته په 900 باندې هم بیگ والی کنه او تاسو په لګه خرچه راشي یعنی ته د بیگ پر بیگ په 1000 روپۍ فریوزي 1000 نه فریوزي اسی فور ایگزامپل او ته دلته په 3000 خرڅ کې کنه نو مطلب ستاو
ډېره زیاته فایده ده پای کې. نو د ټراولینګ په دې کې دغه لوګوټې مطلب ځان ته هایلایټ کړي ټیک ده. زما د خپله هم اراده ده. داسې ناشنا پروډکټ د دغه نه رالی به مارکیټ نه ټیک ده. فیشن په فیشن کې څه دي ګوره شورټس فار مین هغه دغه غوندې کې نه کوم موږ چې ورته څه وایو دې ته جانګیا ورته وایو چې هغه پول سلیب هاف سلیبس ټي شرټس پول سلیب او پول لستوڼو والا او هاف لستوڼو والا ټي شرټس ښه دا غریبانې میبنې او دا څه دي ټریننګ برا اوکې ښه هغه کم دغه لپاره چې استعمالیږي یوګا او هسې ټریننګونه چې کوي هغه برا هم پرې ډېر خرڅ شوي دي اوکې سلیپرز هغه کم چفل مفل چې دي هغه پې هم ډېر خرڅ شوي ټراوزرې پې ډېرې خرڅې شوي دي ټیک ده ساکس پې هم ډېر خرڅ شوي دي جورابې اور پرنټډ ټي شرټس پې هم ډېر خرڅ شوي دي پرنټډ ټي شرټ دا هغه خلک وایي ماله پې دا ولیکه آی لو مای ماما او آی لو فلانکي او آی لو فلانکي او دا نومونه چې پې علي ټیک ده. نو دا زموږ سره پیشن کټاګوري و. امید کوم چې تاسو ته پکې کلو میلاو شوي او نیکسټ ویډیو پورې مال اجازت راکوئ. د الله په امان.